دکاندار خپل موبایلونه بند کړي. الله اکبر. بس څنګه فن غټو دغه رنګې زړم غټو او کور کې خدمتونه هم ډېر ډېر زیات فن هم کړی او کور هم سنبھال کړی دی. بس ډبل ډبل خدمتونه یې کړي یاره. بس واډنې هډی راغسې دي او سیله بس انسان جون څوک نه شي واپس کولی او خدمتونه یې ټول کړي دي. حکومت طرف نه دغه رنګ امدادونه هر څه شوي دي. بس نور خو لیکن نمبر سنی ٹھیک ہے. انسان کی بس بیمار شو بس یا سونه وخت دینه جوړتیا ته رکلا یاره جی بیماری هو خو سم به من مس کې بس پرون داسې اچانک سے گډ ور شو دی. نه بیا موږ سپتان د بوت شپې دولس دولس نیمه جی موږ راو وس او سال چې بیا کته بیا بیبی نه پاسو څه به دا غي نورم به دی او دا غي ژوندم چې کوم دې نورې دې عزت دې د پردې او دې د ما په شان باندې ډېر دیندار خزمو او یو ځای مو هغه څه وي یو مو امریکا او په دې کې کوم کوم دنیا کې د فلم په دنیا کې د ویډیو ټي وی دا ژوند مې بلکې د مو دا غي کور هم یو بل سره بالکل قریب په دې کې یو دیوال نو ډېر حزینه خزمو جی پہلا نا شوگر شوگر وتا وہ جی تقریباً لس کال نا بیا ورتا ہیپیٹائٹس لگے ہیپیٹائٹ نہ پتا بیا راپری وتلا بیا پخپا کی راڈو لگے دنو بس بیا دا گردی دو نمو وتلا منگ سلور لکانی سلور اڑ اور دو دا منگا خوائندی.